زلمی خلیلزاد د واشنگتن پوست هغه راپور رد کړ چې ګوم د افغانستان د ترهګرۍ پر زالې بدل شوی دی. د امریکا مخکینی ځانګړي استازي د واشنگتن پوست هغه راپور رد کړی چې ګواکې افغانستان د ترهګرۍ پر زالې بدل شوی او دا خبره احساس پرونکي او مبالغه ګڼلې ده. زلمی خلیلزاد د غویی په پنځمه په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي چې څو ورځې وړاندې واشنگتن پوست خبر ورکړی و چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرۍ پر زالې بدل شوی. دوی دغه قضاوت د پینټاګون د یو افشا شوي سند پر اساس کړی و، خو دغه خبره احساس پرونکي مبالغه او غیر موجه ده. هغه زیاته کړې له افغانستانه د ترهګرۍ پراخېدل یو له هغو ویرو څخه و چې د امریکا له وتلو سره تړلې وه، خو داسې نه دي شوي. خلیلزاد وایي د القاعدي غړي په افغانستان کې د پام وړ کم شوي او دغه ډله اوسمهال په افغانستان کې تر بل هر وخت کمزوري ده. نوموړي ویلي طالبان د داعش خراسان خپل سرسخت دښمن ګڼي او پر وړاندې یې پرله پسې مرګوني بریدونه کړي او د دوی ګڼ شمېر مشران یې وژلي دي. د امریکا مخکینی ځانګړي استازي لیکلي داعش یو ګواښ پاتې دی او دا به ولیدل شي چې آیا طالبان به وکولی شي دوی له منځه یوسي. طالبان له ننګونو سره مخ دي. د بېلګې په توګه تاجکستاني سخت دریځې توانېدلي چې افغانستان ته داخل شي او له داعش سره یو ځای شي. هغه زیاته کړې کله چې زموږ ځواکونه په افغانستان کې و، د افغانستان د پولو کنټرول تر ټولو ستره ننګونه وه، خو باید ګاونډیان او په ځانګړې توګه تاجکستان، پاکستان او ایران افغانستان ته د داعش ترهګرو د ورتګ د مخنیوي لپاره خپله ونډه ترسره کړي. خلیلزاد وایي امریکا او طالبان د داعش خراسان په وړاندې ګډې ګټې لري. په دې توګه وروستۍ پایله داره چې د متحدو ایالتونو له نظره د القاعدې په اړه وضعیت ښه شوی او په افغانستان کې د داعش ګواښ د پخوا په څیر لږ یا ورته پاتې دی. د نوموړي په وینا کله چې متحدو ایالتونو په افغانستان کې ځواکونه درلودل، داعش خراسان پر دغه هیواد او لویدیز د برید پلانونه او اراده درلوده. هغه ویلي د امریکا د ملي استخباراتو رئیس د کلنۍ ارزونې پر اساس چې د روان کال په فبروري میاشت کې خپره شوه، داعش د لویدیز پر وړاندې د عملیاتو د ترسره کولو اراده اوس هم لري او له افغانستانه د باندې بریدونو ته دوام ورکوي. هغه زیاته کړې چې موږ باید طالبان د ترهګرۍ په وړاندې د دوی ژمنو ته مسؤول وګڼو. موږ باید له افغانستانه ترهګریز ګواښ د پراختیا د څارنې او د ځان ساتنې او دفاع وړتیا په ساتلو سره محتاط واوسو. په ورته وخت کې موږ باید له طالبانو سره د خپلو ترهګرۍ ضد مبارزې او جیو پولیټیک ګټو په برخه کې عملي چلن وکړو او د افغانانو د بشري حقونو په اړه خپلې اندېښنې څرګندې کړو. د نوموړي په وینا د تیرو دوو کلونو تجربه له هغو څه بهتره وه چې ډېر یې اټکل کاوه. د متحدو ایالتونو لخوا له کوم ځاني زیان پرته او له شاوخوا 40 میلیارد ډالرو سپمولو سره چې امریکا په یوه کال کې هلته په جګړه کې مصرفول، د یادونې وړ ده چې اسلامي امارت ویان د بیخ الله مجاهد هم د واشنگتن پوست یاد راپور رد کړی و.